د افغانستان کرکټ بورډ مشرتابه اسدالله خان د غوروي کمیټې د نوي مشر په توګه په دنده وګمره، چې له دې وړاندې دغه مسؤلیت نورالحق ملکزي پر مخ بیوه، چې نوموړی اوسمهال د شخصي بوختیاو له امله له یاد بس څخه استعفا وکړه، چې له دې وروسته به په یادې کمیټې د غړي په توګه دنده پر مخ وړي. اسدالله خان له دې وړاندې له افغانستان کرکټ بورډ سره د کار اوږده مخینه لري، چې د سرپرست اجرایوي رئیس د لوبغاړو د غوروي کمیټې د مشر او د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د پخواني ویډیو انالیست په ګډون یې په بېلابېلو برخو کې مسؤلیتونه ترسره کړي دي. نوموړی دغه راز د روزنې درېمه درجه سند هم لري او د تېر باندې یو کال راهیسې د قطر له کرکټ بورډ سره د کرکټ د ډایرکټر په توګه دنده ترسره کړې ده. د لوبغاړو د غوروي کمیټې د جوړښت له مخې باسدالله خان د یادې کمیټې مشر او نورالحق ملکزی، میر مبارز زغری او احمد شاه سلیمان خیل د یادې کمیټې د غړو په توګه دندې پر مخ وړي. دغه راز به محمد خان زدران او تاج ملو کلم د کورنۍ کرکټ سیالیو لپاره لوبډلې ټاکي. اسدالله خان وایي خوښ دی چې یو ځل بیا د افغانستان د کرکټ بورډ سره کار پیلوي او د لوبغاړو د غوروي کمیټې د مشرۍ ستر مسؤلیت ته غاړه ورکوي. یاد دې وي چې نورالحق ملکزی د 2022 میلادي کال د فبروري میاشتې په 21 نېټه د افغانستان کرکټ بورډ د غوروي کمیټې مشر ټاکل شوی و، چې له هغه وروسته تر اوسه دغه مسؤلیت په خورا ښه توګه پر مخ وړه. د نوموړي تر مشرۍ لاندې د افغانستان کرکټ بورډ د غوروي کمیټې د بېلابېلو نړیوالو کورنیو سیالیو لپاره د لوبډلو ټاکنه کړې وه، چې خورا ښې پایلې درلودلې. او د افغانستان تیز بالر نوین الحق چې اوس په انګلینډ کې له لستر سره په شل اوریزو سیالیو کې لوبیږي، د هغې پیښې په اړه یو ځل بیا خبرې وکړې، چې د هند په مخکښ شل اوریز لیګ کې د ده او ویراټ کوهلي ترمنځ راغلی وي. نوین الحق وایي دی چاته سپکه خبره نه کوي، خو که سپکه واوري ورغبرګوي او دې ته نه ګوري چې مقابل لوری تجربه لرونکی لوبغاړی دی او که زلمی دی. له رسنیو سره په ځانګړي مرکه کې نوین الحق د هندي نندارچیانو له لوري تر هغې پیښې وروسته چیغو دی لا اوډمن کړ چې ښه لوبه وکړي. د دې پوښتنې په ځواب کې چې په راتلونکي کې هم له دغه ډول حالت سره مخامخ شي، دی به غلی پاتې شي که به ورته غبرګون وښيي. نوین الحق وویل د له 14 کلنۍ دغه ډول لوبه کړي چې درناوی باید له دواړو لوري وي. نوین الحق د روان کال په آسیا جام او نړیوال کپ کې چې یو ورځنۍ لوبې به وي د خپل ګډون لپاره چمتووالی وښود، خو زیاته یې کړه چې د دې د لوبډلې مشر روزونکي او غوراوي کمیټې ته احترام لري. نوین الحق د افغانستان د 19 کلن لوبډلې کپتان و چې آسیا جام یې وګټه او په لومړي ځل یې د نړیوال جام تر نیمه پای لوبې لوبډله ورسوله. دی وایي د ژوند تر ټولو ښه لوبیز ورځې هغه وه چې په مالیزیا کې د 19 کلن لوبغاړو په آسیایي جام کې پاکستان ته په پایلوبه کې ماته ورکړه.